افغانستان اوس هم د ډیرو زیاتو مشکلاتو سره مخامخ دی. په هره کچه چیلنجونه موږ تاسو ته متوجه دي. دنیا هم راسره په مقابله کې ده او د ډیرو نږدې خلکو څخه هم د همسایګانو څخه هم رنځ او تکلیف ویني، مشکل ویني. چې ښکاره مثال یې څو ورځې مخکې په کونړ کې زموږ پر خاوره باندې د دوی تجاوز دی. موږ چې څنګه د دې هېواد په ساتنه کې دروند مسؤلیت لرو، همداسې د هېواد د وګړو او د افغانستان د خلکو په ساتنه کې هم دروند مسؤلیت لرو. کوم کسان چې هلته شهیدان شوله، موږ بعضې ملګري ورستولي وو، پوښتنه مو باندې وکړله. په هر صورت خو دا موږ ته د برداشت وړ نه وه. موږ که دا پیښه برداشت کړې ده، د ملي مصالحو په وجه او د علیا مصالحو په وجه مو دا برداشت کړی دی چې کېدلی شي بل وخت دا برداشت ونه لرو. او کومې پېښې، امنیتي پېښې چې اوس په دا هېواد کې دا څو ورځې کېږي، په دې روژه کې ځای ځای کېږي، په مساجدو کې د هېواد او وطن او د دې مسلمانانو او اسلامي نظام او په مجموع کې د ټولو افغانانو و دې دښمنانو ته موږ وایو چې تاسو په دغسې بزدلانه اعمالو باندې و هدف ته نسي رسېدلی. ان شاء الله تعالی تاسو ټول مرامونه او مقاصد فاسد فکرونه چې تاسو یې لرئ دا به خنثی کېږي او تاسو به د پښو څخه غورځول کېږي. موږ نه پرېږدو چې څوک د افغانستان په داخل کې امنیت اخلال کړي او یا مو د بهر څخه تهدید کړي. هر چاته به انشاء الله تعالی ښه په میړانه جواب ورکړو او هیڅ انشاءالله هیڅ وارخطایي هم نه لرو.